لیگر ملا دا چاز مڑا گڑا دا پاسولی پاگا با ڈز والی سو کئی یو سڑے با پی ڈز کئی چه دا چا خزی اولونے بربندی گرز دا رسوا و شرمی دری اولا کے پریدم ڈز سی توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف, کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے. کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف, کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے. یو خدای مرگرے لرم د ټوله خدای پروا نه لرم. تاسو پوه شئ په خبره باندې؟